السلام علیکم کتون کو مینوال زو وقاص احمد تا سودا وګوره الحق ٹی وی نن په تعلیم القرآن څخه کوټ کې د جماعت اسلامي یو غونډه شوی و چې پکې د بلدیات الیکشن حواله سره د جماعت اسلامي یوت او د جماعت اسلامي ذمہ دارانو او ارکانو شرکت کړي وو. په دې دوران دیتا په وینا کې د جماعت اسلامي ضلع ملکن امیر مولانا جمال الدین، نائب امیر رضوان الله، تحصیل سابقه ممبر رشید احمد قاضی، نجم اسلامی تحصیل درگے امیر فضل وہاب، نجم اسلامی تحصیل درگے جنرل سیکرٹری عمر فاروق او د جے آئی یوت صدر تحصیل درگے حاضر محمد انور پگن شیر مشرانو پدی پروگرام کی شرکت کڑے او او دمخ کی د پارے دار عمل او کوچی په هر ویلج کونسل پستبا تنظیمونه جوړ کی او د بلدیات حواله سره بنومونه مخې تراشی نظر تر زر به په تحصیل درګه کې د هر ویلج کونسل په سطح بلدیتی الیکشن ته یوت او